أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمانم ډاکټر صادق علي دی زه خپل تاسو ته تعارف کوم لومبه کې زما خپل نوم ډاکټر صادق علي دی او زه د پاکستان سیمه سوابه سره تعلق ساتم او د قوم نه زه پښتون یم ماشاء الله زما مطلب چې کوم میډیکل هیستری دا ما ایم بی بی ایس کړی دی بیا پاکستان کې ایف سی پی ایس پارت 1 فرست اٹمپټ کې ریسنټلی پاس کړی دی او الحمدللہ زما د یو کے چکم انگلینڈ سپیشلائزیشن ایگزام دے امتحان دے پائے کہ ایم آر سی پی پارٹ 1 ما پاس کرے دے نو ان شاء اللہ اس رات ان کے وقت کے زما ایم آر سی پی 2 امتحان دے غیر پار ان شاء اللہ زما تیاری سٹارٹ تا بل زما بیک گراؤنڈ د شاتا 4-5 سال نہ دس دے چے زما سٹوڈنٹان دی زغی درس ورکو اگر سوک چائنا کی دی چوک پرشیا کی دی کرستان کی دی سوک پا افغانستان کی دی نو ماشاءاللہ چې سمر امدا سے الکان د پاکستان چغی بهر نه یا ایم ڈی کی یا ایم بی بی ایس کی نغی دل تبیا د پاکستان پی ایم ڈی سی لائسنس ایگزام ور کی دای تیاری ور تزکو او شکر الحمدللہ زما مور دن 1500 1500 نو سیوا سپنٹان دی چې ما سره سم کوئی نو دا اوس چې ما کم ستاسو د پاره د افغانستان د سیمې د پاره د پښتون ولې په خاطر باندې ما دا سوچو کو چډیر داسې شاګردان دی ملګری دی سټوډنټان دی ډاکټران صاحبان دی چې هغه وی چې سر مو تستا لیکچر ډیر ښه لګي په اردو مون ته لګه مسله کوي نو دا غي د وژن ما پوښو کو چې پښتو کې یو څو ویډیو غانې درکم پښتو کې او په انګلیش کې نو دا غي نه پس کوي تاسو دا ویډیو خوښ شو او تاسو مو سره بیا چلن کو نو ان شاء الله ټول فرست ایډ مو پښتو کې وایو نو راځي چې نن یو وړو کې غونتا انټروډکشن ویډیو درته وکم چې دا سبق ویلو طریقه څه ده او سبق ویل کیږي څنګه نو موږ بیا د مطابق مخکې چکم دی سټډي کوو نن زه یو وړو کې وونتا تاسو ته چکم دی ټاپک اغستل غواړم په یو امپورټنټ اهم موضوع باندې دیٹ از کالډ انټي ډایورټیک هارمون صحیح ده نو دا اوس تاسو پیژنې چې انټي ډایورټیک هارمون څه دی انټي مین اے او ډایورټیک مطلب نو وځي ډیرا والم او هارمون کا مطلب څه دی ایچ مطلب پدے کې کلینیکلی دے هارمون ته موږ وایو اے ڈی ایچ هارمون وایو او اوس څه کم دے د انټي مطلب دا دے اگینست د انټي مطلب دا شو اگینست مخالف ٹھیک ہے د ڈایورټیک مطلب دا دے چې پیشاب یورین د ڈایورټیک مطلب او سی یورین پیشاب او هارمون هغه کیمیکل دے اگر هارمون ته بدل ته جو سمپل لفظونو کې به هم چې دا څه دے یو کیمیکل دے هغه کیمیکل زمون په جسم کې چې الله پاک پیدا کی او هغه زمون په ګردو باندې کار کوي او هغه د پیشاب او د یورین خلاف کار کوي هغه ته مونږه اے ڈی ایچ هارمون وایو هدا مطلب دا جوړ شو چې رچا په وجود کې د اے ڈی ایچ مقدار ډیر وي نو یورین به کم وي ځکه چې اے ڈی ایچ همیشه د یورین اگینست کار کوي اگینست همیشه چې کم دی هم څه ته وایو چې دا به مخالف کار کوي هدا مطلب دا رہے چې اے ڈی ایچ چې کم دی دا د یورین سره کار کوي مخالف نو چې کوم دی کې اے ڈی ایچ ڈی ری الټا با د پیشاب چې کوم لیول دی هغه با مقدار کې کم وي ٹھیک تا او بل اے ڈی ایچ هارمون ته موږ یو دویم نوم ورکو چې ته موږ ویزو پرسن وایو ا دې وجه دار چې زمون په باډي کې لکه دا سره رګونه دي ستم آرټری وایو چې هغه صفا وی نه وړي ستم وینز وایو چې هغه مطلب ګنده وی نه وړي نو مطلب اگر موږ یو ویسل واخلو دا سه لګتا سو ایمیجنو کې دا یو بلډ ویسل لے اب دیکھا دے ویسل تک من اوگورو نو دا من تک دا سے خکارا شی لگا چی اس تا تو یو کس تے اگا ویسل دا سے شکارا کی ادھے مطلب دا چی دا ویسل چکم دن والا سیٹ دے دا والا دے تا پا انگلیش کی من اصل کی دا ویسل دے دن والا سیٹ تا پا انگلیش کی لیومن وایو سیدا دا لیومن چکم دے دل تا اس دا دیر سے شو کم شو نو دا سے کس محالت چی پائے کی دا ویسل اگا لیومن من کمو نغیتا منگا ویزو پریسنگ ایکشن وایو ویزو مطلب بلڈ ویسل لے پریسنگ مطلب چې هغه موږ کمو نو دا اے ڈی ایچ هارمون چې دی د دوه کار دی په جسم کې یو خدا د یورین د پیشاب خلاف کار کوي د دې وجه نه وته موږ اے ڈی ایچ وایو انټي ډایورټیک هارمون او بل د دې مین کار دارې چې دا ویسل دن نه پریس کی مزک وته موږ ویزو پریسن هارمون وایو نو دور علم چې تاسو سره راغی نو مخکې استاد سره کار آسان دی خو زه بیا د دې پراپر لیکچر سٹارټ کول نو مخکې زه کوشش کوم تاسو ته یو بریج جوړ کوم یو ډایټ لاین جوړ کوم دا غي په ذریعہ باندې چې بیا موږ سبق وای دا وړه رسانی ګوره زموږ په دماغ کې درې حصې دي یو ته موږ فور برین وایو بل ته موږ میډ برین وایو یو ته موږ هاینډ برین وایو صحیح ده بیا زموږ په دماغ کې چې کوم فور برین دی هایر سنټر دی
قايك يوزي دي چي تم هايپوتالاموس وايم اوس دا هايپوتالاموس کي د کار سره په دغه مونږ مخ کې وایو په نروس سیستم کې بیا د هایپوتالاموس سره لاندې داس یو ګلاند انخته دی چې دغه دوی سي دي د دغه مخکنی حصہ ده د ته انټیریر لوب وایو او د شاتنی حصہ ده د ته پوسټیریر لوب وایو ټیک دی نو دی ټول چې کوم نو سره دا ګلاند دی د اوزو دی د ته مونږ لکه سیمپلی پیټوټری ګلاند وایو دا اوس د پیټوټری ګلاند چې دی د ته اوس خلک ماستر ګلاند اف د باډي وایي ځکه زموږ د وجود میجارټي لکه د ټول نه زیات هارمون چې دی هغه په دې ګلاند کې جوړیږي او دلته نه ریلیز کیږي اوس ګوره سیمپل خبر به دا وکړو چې دلته مو سره د هایپوتالاموس کې یوځای دی اوس تاسو صرف دا نوم زده کړئ بیا به وروسته د ډیټیل سره کوم چې د دې نوم څه دی د دې نوم به موږ ورکړو سوپرا اپټیک نیوکلیس صحیح ده د ایس او این مطلب څه دی سوپرا اپټیک نیوکلیس او د سوپرا اپټیک نیوکلیس څه دی د مو سره د ای ډی ایچ هارمون جوړي اگزام کې دا سوال لازی چې د انټي ډایبریټک هارمون چې کوم د ای ډی ایچ دی د کوم ځای کې جوړیږي په سوپرا اپټیک نیوکلیس کې بیا دا ای ډی ایچ چې کوم دی دا سره د نه لاندې راځي او دی ځای کې بیا سٹور کیږي اوس تاسو ته مو چې دا پیچوټری ګلاند چې دی د دې یو دای سره د تمو مخکنی سره وایو انټیریر او یو دای سره د تمو پوسټیریر وایو شاتنی سره وایو اوس خبره دا ده چې کله دا ای ډی ایچ هارمون دلته جوړ شي په سوپرا اپټیک نیوکلیس کې نو دا بیا لاندې را روان شي چې لاندې را روان شي نو موږ سره سو کې په پوسټیریر پیچوټری لوب کې دا سٹور شي او وخت په ضرورت چې کله دې ته زموږ ضرورت شي نو دا بیا وینې ته راشي نو تاسو دلته نه دوه خبرې زده کړئ چې سوپرا اپټیک نیوکلیس دا یو بل نیوکلیس دی ته موږ پیری وینټریکولر نیوکلیس وایو هغه ای ډی ایچ ډېر کم جوړي دا پیری وینټریکولر ای ډی ایچ 10% جوړي سوپرا اپټیک نیوکلیس ای ډی ایچ دا 90% جوړي چې کم تاسو مین فیزیولوژي کبیا بک وګورئ لکه دا هینڈس تاسو ته ما درکو دو مطلب دا چې کوم ګایډ ان هال فیزیولوژي دی ای کی وی چې سوپر اپټیک نیوکلیس دا 90% دا چې کوم دی ای ڈی ایچ جوړي او دا پیری وینٹریکولر لس پرسنٹ جوړي نو موږ دا پر دا یو ډیر امپورټنٹ دی او سوپر اپټیک نیوکلیس کوم ځای کې وی هایپوتالاموس کې چې دا ای ڈی ایچ جوړ کې او دا لاندې راشي پوسټیریر پیچورټی لوب کې سٹور شي بیا وخت په ضرورت دلته نه لاندې راشي او چې دا لاندې راشي کنه ادې مین خبر دا ده چې دا کل لاندې راشي نو دا په دوه جگونو باندې کار کی یا خو بدا وجود کی ګردو ته دي کډنی ته دي او یا بدا په وجود کی جناب چر ته دي بلډ ویسل ته دي پر وګونو په کار کی اوس په دې دوړو کې فرق دا ده مطلب ای ڈی ایچ ویل ریلیز فرام پوسټیریر پیچوټری لوب اینڈ دے ویل گوز ٹو ایکٹ آن دا کډنی ایز ویل ایز بلډ ویسل اوس تاسو ته پتا راته سو مثال افغانستان کې یا پاکستان کې اوس یو کس ته افغانستان کې په یو کابل سیټی کې ده او هغه جلال آباد ته ځي جلال آباد کې خو بلا شي زګونه دي د هر یو انسان پکې خپل کور دی خپل زګی دی نو داسې په کډنی کې د ای ڈی ایچ د بارا جو الله پاک ریسپټر یې خله چغې ته مونږ وی ټو ریسپټر وایو او په دې بلډ ویسر کې د ای ڈی ایچ د بار یو ریسپټر دی چې ته مونږ وی 1 ریسپټر وایو نو دا سوال هم په زیاده امتحانو کې راځي کې ای ڈی ایچ ایکټ ان د کډنی وی 2 ریسپټر او ای ڈی ایچ ایکټ ان د بلډ ویسر وی 1 ریسپټر اوس خبره دا کوم د موست امپورټنت پوینټ ټو ریمبر چې کډنی چې کوم دی دا زموږ دوه دی وجود کې یو لیفټ ته یو رائټ نو چې کډنی دوه دی نو پای کې به ریسپټر هم کم وي وی 2 مطلب 2 مطلب 2 کډنی او بلډ ویسل وی 1 ریسپټر دی کله چې دا ای ڈی ایچ هارمون په ګرده باندې کار وکي وی 2 نو دا د یورین خلاف کار کی اگینست کار کی دا تاسو ته مې ویلې دي نو د ای ڈی ایچ د وجه نه به یورین کم جوړیږي او کم اوبه چې کم دی زمونږ یورین په شکل کې بار ته به وجود تر دي نو دا د یو سټنټن سوجو کو ای ڈی ایچ ار ار کیمیکل دی چې هغه په ګرده کې کار کی خدای غیر وجه نه د اوبو له مقدار وجود کې سیوا کیږي او د پیشاب مقدار کمیږي ای ڈی ایچ از ا هارمون وچ هیلپ ان د ریټینشن اف واټر بٹ اٹ ډیکریز یورینیشن ټیک دا بلډ ویسل کې چې دا په وی 1 کار کی دا تمام چې دا ویسل سه کی پریس کی ندی رواج نه وته ویزو پرسن وای نو کتا سو غره د ای ڈی ایچ تخپل نوم چره دا د کډنی د فنکشن د وجره او دا ویزو پرسن چور توای دا د بلډ ویسل د وجه نه دی ټیک ته جی اب اوس خبره دادا دو خبره پکې بلې کوم اوس زنګ په وجود کې چې کم دی دو بو مقدار دی او بل ځ بدل توري کم چې زنګ په دی وجود کې سلوټ دی سلوټ سے مراد دا سیمو سره الکترولایټس دي اوس په الکترولایټس کې دا ټول نه اهم او مهم څه دي سوډیم دي دا سی پوتاشیم دي میګنیشیم دي کله چې د اوبو مقدار کم شي لکه وجود کې اوس د اوبو مقدار کله کمیږي یو کس ته غته هیزه ده دغه پیټ خراب دي ډایریا ده وتا یا غډیر ولټه وکړي سیویر وومیټینګ نه
یا یو مریض دی هغه ته چې کوم دی بهر نه اوبه نه ملاویږي نو مر هر هغه کنډیشن چې هغه باډي کې د اوبو مقدار کمی نو هغې ته موږ څه وایو ډی هایډریشن. چې کله مریض ډی هایډریشن ته لاړو نو د اوبو مقدار کم شو اوبو خور د سلوټ لیول څه شي سیوا او کله چې اوبو د سلوټ لیول سیوا شي نو موږ وایو چې د سیرم آسمولریټي څه شي دا ډیره شي. نو چې کله سلوټ سیوا شي که نه نو زموږ د وجود کې د الله پاک د برین ته داسې یو فنکشن ورکړی چې هغه اکټیویټ شي او هغه څه ریلیز کړي اے ڈی ایچ. ځکه چې دا کیډنی ته بیا وایي چې ته به پیشاب نه جوړې ځکه وجود کې مخکې نه اوبه کمې لري او زه به پیشاب نه جوړوم زه به اوبه وجود ته ورکوم نو دا اے ڈی ایچ بیا راځي. نو پلیز اے ڈی ایچ وجود کې نارمل الګ ریلیز کیږي چې د اوبو مقدار کم شي او د سلوټ مقدار څه شي سیوا شي. نو اے ڈی ایچ ویل بی ریلیز ان د باډي اونلی وین دیر از انکریز آسمولریټی. اوس خبره کو اوب دا ډېر آسان شو ګوره اے ڈی ایچ از کارڈ ویزوپریسن اٹ از سنتھسائز دا جوڑی کی چرتا ہائپوتھیلامس کی اور 90% سپرا آپٹک نیوکلس کی اور 10% پیری وینٹریکولر نیوکلس اور بیا سٹور کے دو دا پارا اور دا الٹرنا ریلیز کے دو دا پارا چرتا را دی پوسٹیریئر پہ جوڑ رہے. اب دو پسٹیڈ آسان شو مینشیز کا سوز دکڑ دیں چاہے سپرا آپٹک کے جوڑ شی بیا پوسٹیریئر پہ چوٹ رہی کہ راشی دلتا لگتے ہیں ادھرے گی اور وقت پر ضرورت دلتا نا ریلیز شی. دو خبری سنتھسائز ان ہائپوتھیلامس स्टोर एंड सिक्रीट फ्रॉम पोस्टीरियर. जैसे कि द ब्लड प्रेशर रेगुलेट की बाय एक्टिंग ऑन V1 और सीरम ऑस्मोलरिटी बाय एक्टिंग ऑन V2. द V2 पर किडनी के दें V1 पर ब्लड वेसल के दें. प्राइमरी फंक्शन इज सीरम ऑस्मोलरिटी रेगुलेशन. चिकल ऑस्मोलरिटी ढेर अशी सल्यूट ढेर जात से वाशी नो द रिलीज चे दार सीरम ऑस्मोलरिटी मेंटेन की वाटर मुसर से की داری ٹین کی اس چے اے ڈی ایچ ڈیر کارو کی کنا نو زیادتی اوبا با باڑی تراشی زکا دا خجورین خلاف کار کی نو چے اے ڈی ایچ ڈیر کارو کی نو دو بو مقدار وجود کے ڈیر شی نو آسمولیٹی کم شی خولا کا یورین کو کم جوڑی گی نو ایک دا سلوٹ مقدار ڈیر شی نو غصے کی یورین آسمولیٹی ڈیر شی. نو کا کوئی سوال دا سے راگے چے اے ڈی ایچ پا کلر ریلیز کی گی نو چے کلر سیرم آسمولیٹی ڈیر شی وہ دا اے ڈی ایچ دا وجہ نہ سکی گی سیرم آسمولیٹی کمی گی زکا دا ڈیر اوبا ریٹین کی دا غیر وجہ سیرم آسمولیٹی کمے گی اور پدے گردہ کے ایک واپورین چینل لے دا پائے کار کی اور گردہ کے جے کم دے منگ با نفران وائی دا کس دا نفران دے لے کے بومین کیپسول لے دا سی پی سی ٹی دے بیر لوپ آپ ہن لے دے ڈی سی ٹی دے دا مختلف پارٹ تھی نیکزیم کے قدار آگے دا منگ تا دیر کوششنوں کے سی پی ایس کی ایم ڈی ایم ایس کیم را دی کہ اے ڈی ایچ ایکٹ آن وچ پارٹ آف دا کڈنی دیٹ از کارڈ کلیکٹنگ ڈٹس. دا پسے کے کار کی کلیکٹنگ ڈٹس اے ڈی ایچ جو ہے دا با کلر ریلیز کی گی کلر با کمی گی دا پلازما آسمولیٹی بان ڈیپینڈ کی اور ہائپو ولیمیا چھے کلر بلڈ والیوم کم شی نو بیا با اے ڈی ایچ ریلیز کی گی. نو دا جو آسان ماترہ کے چکم دے منتاف دا کہانیو کڑا اس رازو دا دی بل پارٹ تا گورا دا دیر آسان پارٹ تے خو صرف لگ تاسو سوچ واری چھے اے ڈی ایچ چکم دے دا دو وجہ کی دی شی کلر خو جا اے ڈی ایچ کمی دی شی او کلر زیاد اے ڈی ایچ رہ دی شی. دا اے ڈی ایچ دو مسئلی دی یا کچھ کم شی یا زیاد شی. اے ڈی ایچ کل اپ وجود کے کم شو کنا نو دے تمو ڈائیبیٹیز انسیپیڈس وائی او چھے کل اے ڈی ایچ دیر زیاد سی واشو دے تمو بیا ایس آئی اے ڈی ایچ وائی سینڈروم ان اپروپریٹ انٹی ڈائیبیٹک. اس گورا دو خبری وی چھے اے ڈی ایچ نے دے دا چھے کل کم شی دے دو مسئلی یہ ڈائیبیٹیز انسیپیڈس چھے دے کنا دا دو قسم دے یو تمو گا سی ڈی آئی وائی سینٹرل ڈائیبیٹیز انسیپیڈس یو تا این ڈی آئی وائی دے مطلب دارے چھے بعض مریض راشی اگر کی اے ڈی ایچ نہیں اور چھے اے ڈی ایچ نہیں نو ریٹینشن آف وارٹر بنے کی گی بے با متیاد اے ڈیری کی گی نو زکا چھے دے اے ڈی ایچ مسئلے والا کس راشی نو اگر کی دے متیاد و زیاد و چھے کم دینو اگر دے پائی را دی پولی یوریا بکی گی. اس خبر دادا چھے اے ڈی ایچ مثال نشتا دے دو وجری یا اے ڈی ایچ جوڑی گی نا یا جوڑی گی خوب اخپل زی کار نا کی اور مین مسئلہ پدے کسی پا بیوٹو ریسپٹری نو گورا بیچ اے ڈی ایچ لیول ڈیکریز وی ایڈی ایچ پچھے کم دے کمی گی پکم کے سینٹرل ڈائبیٹیز انسیپیڈس چکل پا ہائپو تلمس کے مسئلہ ایٹ دا پارٹ آف سینٹرل نروس سسٹم اے تمو سی ڈی آئی وال سینٹرل ڈائبیٹیز انسیپیڈس کے با ایڈی ایچ ایبسنٹی او کچر ایڈی ایچ جی نارملی یا ڈیری خوبیا کارنے کی نبیا نیفران کے مسئلہ دا اینڈ دیٹ از وچ ریسیپٹر وی ٹو نگے دبیا نیفروجینک ڈائبیٹیز انسیپیڈس وائی وی نیفروجینک ڈائبیٹیز انسیپیڈس از ڈیو ٹو میوٹیشن. میوٹیشن مین چینج ان وی ٹو ریسیپٹر. اس کے مریض دے اگر تو سینٹرل ڈائبٹیز ان سپیڈس دے اگر تو لگا دا سے مسئلہ دا چھتا اے ڈی ایچ نہیں جوڑی گی لگا دا برین نہ را دی نگا کہ کمون بیا یو ڈرگ ورکو دا غیر نمس دے ڈیسموپریسن دا ایم سی کیوز کوشچن دے
कदासी मरीज चगा की एडीएच ने भी नहात वदा से ड्रग वर कुछ एडीएच पहचान का रुकी मतलब एडीएच जैसा नदा से ड्रग चगा एडीएच जैसा कार की अगमसरा डेस्मोप्रेसेंड नोडेस्मोप्रेसेंड इज एडीएच एनालॉग यूज फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ सेंट्रल डायबिटीज इंसिपिडस वेजोप्रेसेंट इज अ पूर्ण प्रेशर दैट कैन यूज इंक्रीज ऑर्गन परफ्यूजन इन सेप्टिक यूकस तेगत सेप्टिक शॉक थे शॉक के तौर तो पर मरीज राशि दगा जी कम पल्स थे अगर पल्स लिसी डिर वीक पल्सी दगा बीपी पी डेर कमी हाइपोटेंशन ही जगह शॉक के चो ऑर्गन ब्लड सप्लाई था डेर कम शी परफ्यूजन पर कम शी न दे केसेस की मुसा को एडीएच वर कुछ अगर वेजो प्रेसिंग हो की तो कदा वेजो प्रेसिन हार्मोन दे जिदा विसल बांधे कार हो की पकम रिसेप्टर V1 नदा आर्गन तर परफ्यूजन से भी सेवा की उदा ये वड़ू की गुण तर टापे को उम्मीद लरम स्तासो पर द पढ़ाओ रो द अंदाज को शिवी उदा से डेर दसीमी मलगरी चगा अफगानिस्तान सर तालुक लरी वगा वाई ची सर जी मुस्ताना द टूल फर्स्ट एड दा से इंग्लिश और पश्तो स्पेशली पश्तो के मुंग वहल वाड़ू नो मा व्हाट्सएप ग्रुप सास्कड़ दे डॉक्टर सादिक लेक्चर्स पर नुम माने जमा यूट्यूब चैनल हम दे तासवा सब्सक्राइब के वगे के मा सर खपल कन्फर्म नमूना होली के पलक फीस की बताओ तो द फर्स्ट एड का सबक दर करी शी और चेमा तो पता लगी कता सुदा से 80 या 100 पूरे कसान ये नजो ब्या मेहनत तो कम स्तर द पारा बदाटोल फर्स्ट एड इंशाल्लाह पुख्तों के जब या इंशाल्लाह अगर रिकॉर्ड कम तास तब रोजाना लेक्चर रहा दी और उम्मीद लरम तास सुबह खुशी भी कमेंट्स रा के और ददे लेक्चर बारा के जसूरा कमी भी शी अगर आते हुए इंशाल्लाह मुंब कोशिश पूरा रवान वक्त के बनूर इम्प्रूव हूँ डेरा मनना हाद से अल्लाह हाफिज़।